لکه څنګه چې تاسو ګورئ ډی آر ایس سسټم ډېر عام شوی دی په میچو کې. او ډی آر ایس سسټم د دې لپاره راغلی چې ډېر مهم میچونه مخکې له ډی آر ایس سسټم نه بعضې د امپایر په فیصلو خرابه شوي دي او دا ډېره ضروري ګڼل شوې ده چې ډی آر ایس سسټم منځته راشي تر څو پورې د امپایر په فیصلو کې شفافیت نور هم راشي. ڈی آر ایس چې ده د امپایر ریویو سسټم ده چې دا د ټی وی امپایر له طرف نه کیږي. مخکې صرف د دا د دې لپاره استعمالېده چې په دې باندې آؤټ یا ناٹ آؤټ معلوم کړي، خو اوس یو بل شی چې ده هغه اضافه شوی ده چې هم نوبال هم اوس په ډی آر ایس سسټم کې ده چې نوبال هم قتل کیږي. ټی وی امپایر هر بال ګوري، کولی شي چې د هغه ځینا خپل نوبال ورکړي او نوبال وګوري. ډی آر ایس سسټم ډېر ملکونه چې دي دغه هاکای ټیکنالوجي چې ده په دې کې استعمالوي او دا یو لاین ښیي. او په دې کې درې شیان چې دي ډېر زیات مهم دي چې یو پیچینګ ده، یو امپیکټ ده او یو هیټینګ د ویکټ ده. په دغه درې شیانو باندې چې ده دا ډی آر ایس سسټم چې ده فیصله کوي. ښه، لکه څنګه چې موږ دا ډی آر ایس سسټم ریویو کوو، اوس راځو لږ ترشیحاتو ته. امپایر چې کله ډیسیشنس کوي او بیا امپایر د طرف نه چې ریویو اخیسته کیږي یا امپایر ډیسیشنس کوي پلیئر چې کله ریویو اخیسته کیږي، نو په دې کې درې شیان لکه څنګه چې مخکې ما ویلې هغه ډېر زیات ضروري دي. په دې درې شیانو کې قتل اول چې د پیچنګ ګوري، چې موږ لکه لا لاین چې موږ جوړ کړی اول د بال پیچنګ ګوري، بیا چې د امپیکټ ګوري او بیا چې د هیکنګ د وکټ ګوري. که په دې درېو شیانو کې یو هم امپایر شیټ آؤٹ ورکړی او یو هم گرین کیږي، نو بیا دا پلیئر سیدا آؤٹ کیږي د آؤٹ طرف ته ځي. بل یو مهمه برخه سیدا دی لکه موږ دا بال سی ګورو، دا چې چیرته لګیږي دا پیچنګ ده، دغه لاین چې موږ ګورو دا لاین 9 انچ ده او دغه لاین 9 انچ ته موږ امپیکټ ویلی شو. او کله چې وکټ په بال باندې لګیږي دې ته موږ هیټنګ ویلی شو. نو که چیرې دا درې واړه شیان چې دي دا سیستم یې سیدا گرین کوي او ریډ کوي. کله چې امپایر آؤٹ ورکوي چیرته په دې سیستم کې موږ پیچنګ سیو صحیح، بال امپیکټ صحیح او بال هیټنګ صحیح، نو بیا سیدا آؤٹ ده. خو بال هیټنګ کې یو شی چې ډېر زیات مهم ده، که چیرته امپایر آؤٹ ورکوي او 50% د بال برخه سیده په وکټ لګېدلې، نو دا آؤٹ ده. امپایر کله خپل ریوی واخیستی سي هغه د نو بال په صورت کې ریوی واخیستی سي. خو اوس لکه څنګه چې ډی آر ایس سسټم کې د میچ ریفری له طرفه دغه یو شی په اضافه شوی چې د ټی وی امپایر به نو بال هم ګوري، نو امکان ډېر زیات لري که چېرته نو بال وي نو د ټی وی د امپایر له طرفه هم وویل سي چې دا نو بال ده. خو امپایر بیا که ریوی واخلي د نو بال لپاره اخیستی سي. که چیرته امپایر ډیسیشنس کوي نو فیلډینګ ټیم سیدا کپتان یې کوای سي ریویو واخلي. که چیرته یو بیټسمین آؤٹ ورکوي نو بیټسمین کوای سي امپایر ته ووایي سي په دې باندې ریویو واخله. خو په دې کې درې شیان چې مخکې نه ډېر مهم وو چې په ډی آر ایس سسټم کې قتل کیږي، چې هغه پیچنګ ده، امپیکټ ده او هیټنګ د ویکټ ده. په دې کې یو غټه بله مهمه موضوع چې وه چې کله امپایر آؤٹ ورکوي که چیرته بال په هر څه صحیح لګیږي خو آؤٹ ده. خو که چیرته بال بیا 50% په وکټ باندې په لیگ سٹمپ وکټ باندې لګیږي نو بیا هم آؤٹ ده. خو که چیرته بیا امپایر ناٹ آؤٹ ورکوي، د امپایر کال ناٹ آؤٹ وي او 50% بال په وکټ لګیږي نو بیا آؤٹ نه ده. بل په پیچنګ کې یو بل شی چې ډېر زیات مهم ده چې دا پیچنګ باید له دغه لاین نه لیگ سٹمپ ته نه، که دا پیچنګ چیرته آؤٹ سایډ د لیگ سٹمپ وي بیا بیخي ناٹ آؤٹ ده. ڈی آر ایس سسٹم سے داخلہ 15 سیکنڈ وقت لری پدیس 15 سیکنڈ وقت کے باید یا کدی فیلڈنگ ٹیم کپتان باید پدی ڈیسیشن واخلی یا کم بیٹسمین سے سٹرائک تو ولال دا آغا پدی باندی ڈیسیشن لپا 15 سیکنڈ کیا خستہ ہی سی امپائر تو وائی سی دا ڈی آر ایس سسٹم تلار سا ریویو واخل دی ما ڈیسیشن زگو را زاو ٹیم کا ناٹ آؤ ٹیم. نو دا پا آغا صورت کی دا ڈیر کی گی سی کل بالر یو بیٹسمین یا پھی تو اولی یا سنیک اوزی امپائر ناٹ آؤٹ وار کی یا دے پہ دے باندے پو ہی سیدا ما پپکا ویستل ہے دا او دا بال سی ویکٹ تا بالکل مخامخو پو ٹول مانا باندے برابر ہو. نو پاگا صورت کے بالر
کوي سي کپتان ته وایي سي اوس بعد ریویو ته مونږ لاړ سو 15 سیکنډ کې دینه نه دینه اهم بیٹسمین دې څه امکان لري چې دا فکر کوي چې دا بال دې له پیډ نه مخکې د ما په بیټ لګېدل انسایډ اچ ده زه فکر کوم چې زه ناٹ آؤٹ یم یا دا سنیک سوی نه نو په هغه صورت کې بیٹسمین کولی شي امپایر ته 15 سیکنډو کې دینه نه دینه امپایر ته دې ریویو سسټم وایي سي ډی آر اس طرف ته لاړ سي خپل هاکای چې ده هاکای ټیکنالوژي چې ده لکه مخکې چې ما تشریح کړه دا په دریو برخو کې امپیکټ کې پنځه د دې وکټو پنځه انچ برابر کې دي تمنه امپیکټ وای امپیکټ لاین وای دا لاین سیده دا کرخه منتخی واضح شکل باندې دی بال پیچینګ منتخی او دی بال هیټینګ لاین منتخی چې دا بال کوم طرف ته زی او دی وکټ کومه برخه په لګي دا وای ایڈوانس ټیکنالوژي ده او موږ اوس هم د افغانستان کرکټ بورډ دی آرلین په سیریز کې استعمالوي او دا دی امپایرز دی فیصلو کې ډیر مهم رول لري او د دې ضرورت ځکه پیښو چې بعضې ډېر میچونه لکه مخکې مې ویلې د امپایر له ډیسیشنونه خراب سو یا مشکوک سو نو اوس د امپایر د فیصلو د لا شفافیت دپاره ډی آر ایس سیستم ته منځته راغی چې دا ډی آر ایس سیستم خپله د هاکای ټیکنالوژي ده چې دوی استعمالوي لکه څنګه چې پوهیږو ډی آر ایس سیستم په ون ډی میچ کې څو پیرې موږ کولی شو ریویو کړو په ون ډی میچ کې موږ مخکې د کووډ 19 نه یو پیرا کولای شو سیم غری وی واخلو د دوه ټیمونو یو یو ځل کولای شو سی ریوی واخلي خو اوس د کووډ 19 نه رستا دوه ځل کولای شي هم په ټی 20 کې هم په وان ډی کې سی دوه واري یو ټیم حق لري سی ډی آر اس سیستم ریوی واخلي همدا سی په ټیسټ کې یو ټیم کولای شي سی درې واري ریوی واخلي او د ریوی د منګ حالت په خپل حالت کې پاتې کیږي کله سی د منګ ډیسیژن صحیح وخیږي کمن چې ته ریوی واخیستی چې موږ ناٹ آؤٹ یو که موږ په ناٹ آؤٹ پاتې کیږو په ډی آر ایس سسټم کې موږ ریویو پاتې کیږي که موږ بیا چیرته آؤٹ زو آؤٹیږو نو موږ خپل ریویو له لاسه ورکوو بالکل او د امپایرس په کال کې سیدا هم له موږ سره خپل ریویو په خپل زبانه پاتې کیږي ډی آر ایس ډیسیژن ریویو سسټم تقریبا څو کالونه په کرکټ کې رواج شوی ده خو د موږ د افغانستان په میچونو کې دا هوم سیریز کې لومړی ځل ده چې موږ دا سیستم نه استفاده کوو او دا د آی سی سی لخوا نه پکې لازمي ده ځکه ورلد کرکټ سوپر لیګ میچونه سي دي دا د ورلد کپ د کوالیفایر دپاره دي دي کې هر ملک سي میچونه کوي یا سي ټیم دعوتوي نو هغه ملک باندې لازمي ده سي ډی آر ایس سیستم باید پکې وي دا له امپایر سره ډېره مرسته کوي همداسې لوبغاړو ته هم غو سره هم مرسته کوي کچیر امپایر غلط سي ځکه انسان امپایر هم انسان د غلطي ورنه کیږي نو کوم ډیسیژن یا کوم فیصله که غلطه وکړي نو لوبغاړي ته دا چانس ته سیغه باندې ریویو واخلي خو لوبغاړو ته هم په کار ده تاسو بلیدلی ډیر وخت لوبغاړي ریویو واخلي او هغه دی غوی هغه ریویو غلطه ثابته سي سی په سم وخت کې او په صحیح ډول سره دا ریویو واخلي د دې سره نوې کومه ټیکنالوژي سي دا غدي فرنک فوټ نو بول ده سی اوس به ټي وي امپایر یا ثرد امپایر هر بال به هغه چک کوي نو فیلډ امپایر ته ضرورت نشته سی فرنک فوټ هم چک کی نو اوس له فیلډ امپایر نه لګ بوج کم سو ځکه مخکې فیلډ امپایر هم فم فرنک فوټ کتلو بیا به بال کتلو پیچینګ ډیر سخت و نو اوس د امپایر لپاره دا یو ډیر ښه فیصله ده یعنی ښه کومک تل امپایر سره سی هغه ډیر فوکس په بال باندې وکړي نو ان شاء الله دې سره به د امپایرانو فیصلو باندې هم تاثیر لویږي بل دا د لوبغاړو لپاره د ټیم لپاره هغه څنګه کولای شي د ریویو نه ښه استفاده وکړي په کوم وخت کې واخلي څوک یې واخلي نو هغوی باید هغه سچویشن ته وګوري حالاتو ته وګوري د هغه مطابق د ریویو نه استفاده وکړي په ریویو اخیستلو کې که د فیلډینګ سایډ د کیپر او د بولر څوک چې بال کوي د هغه ډېر مهم رول ده د کیپر هم ډېر مهم رول ده ځکه کیپر د وکټو شاته ولاړي هغه ته ډېره ښه اندازه کیږي سی ریویو په لیګ بیفور باندې واخلو یا که چېرته سنیک وي که نه نو هغه باندې کیپر ته ښه اندازه کیږي داسې یوه حادثه یې موږ په لومړي ټیسټ میچ کې سوي هم وه ما په خلک سي افسر سازي ورته ویلي وو چې دا ریویو باید واخلو خو دوی وانخځه که ویلي چې نه یې اخلو اوس مې هغه واقعه له ذهنه وتلې ده نو دا ډېر مهم رول لري او څنګه سچویشن کې واخلي دا هم د ټیم پورې دوی منیجمنټ پورې اړه لري چې هغوی خپل لوبغاړو ته
هدایت وکړي او پوهې کړي چې ریویو څوک واخلي څنګه واخلي حالاتو مطابق باید واخیستل سي. د بیټنګ که چیرې بیټسمینان وي بیټسمین وي واخلي اکثر تاسو لیدلي وي چې بیټسمینان لاړ شي بل بیټسمین سره مشوره ورکوي نو هغه چون هغه هم بال ته ګوري هلته اندازه ورته کیږي پیچنګ چیرې ده امپیکټ چیرې ده ویکټو ته وو که نه وو نو دې کې باید عجله ونه کړي او نن سټرایکر بیټسمین هم واقعي مشوره ورکړي تر څو دوی دا ریویو ضایع نه شي.